زما د تر او زما د نیکه د وجنه او زما د مشر رور د وجنه یا د غلط ما یا الله تاسو گمراه کړم به گمراه کوم له ازینن لهم د دنیا ورته السلام علی سید الانبیاء شیطان ته چې کله الله تعالی حکم د سجود آدم وکړه چې آدم علیه السلام ته سجده وکړه او دا حکم ملائکو تم شوی فسجد الملائکه كلهم مجمعون ملائکه ټول په یو ځای سجده وکړه لیکن شیطان انکار وکړ د شیطان انکار د تکبر د وجنه او د تکبر سبب د الله تعالی د لعنت شو لیکن بعد کې که تاسو قرآن مطالعه کوي شیطان دو خبرې کوي قال بما اغویتنی یو د ټول اهم خبره دلته دا ده چې شیطان خپل عمل برباد کړ خپل تکبر برباد کړ تکبر یو کو د هغې د وجنه هغه برباد شو په دغه مقام کې اولنې حسد په اسمانونو کې شیطان کړی او د آدم علیه السلام سره په دې مقام کې شیطان یو عجیبه خبره کوي او هغه عجیبه خبره دا ده خپل نقصان ته خپل ګناه ته خپل کمزوري ته نه متوجه کیږي بلکې خپل کمزوري د دې پړه په ځان نه اچي بلکې الله تعالی ته خطاب کوي ربي بما اغويتني یا الله تاسو گمراه کړم نو چې کله تاسو گمراه کړم نو دلته دویمه خطا دویمه غلطي دا کوي چې زما د انسان سره او د آدم علیه السلام اولاد سره څه کومه دشمنی کومه او دشمنی دا ده زه به ګمراه کومه لازینن لهم د دنیا به ورته ښایسته کومه دلته اهمه خبره هغه دوه نکتې دي شیطان نه کې خطا شوی وي او خپلې خطا ته متوجه شوی وي نو الله غفور الرحیم دی او که دې کې سټاپ کړی وي او حسد نه وي ښکاره کړی نو بیا هم یو حده پورې اسانه وه لیکن دا تقدیر و الله تعالی دغه شان غوښتل او دغه شان یې وکړل لیکن دا دغه دوه صفات په انسانانو کې هم شته ډېر خلک به داسې ګوري چې د خپلې سستۍ د وجې نه او د غفلت د وجې نه او د ناراستۍ د وجې نه او یا د بدنیتۍ د وجې نه الله تعالی یو درجې ته یو مقام ته ونه رسوي تعلیم کې الله تعالی هغوی ته هغه ډیګري هغه کامیابي ور نصیب نه کړي او څه ترې نه جوړ نه شي نو اکثره به تاسو اورېدلي مله وایي دا زما د پلار د وجې نه زما د ماما او زما د تره او زما د نیکه د وجې نه او زما د مشر رور د وجې نه یا د غلط ماحول د وجې نه او زه برباد کړم او زه خراب کړم او ما دا تعلیم حاصل نه کړ زه پکې یو مقام ته ونه رسېدم او زه کامیاب نه شوم کله بل بامندې د خپل غفلت او د خپل ناکامۍ پړه مه اچوه بلکې ځان ته متوجه شه او دا خبره وکړه اعتراف وکړه چې زه کمزوری وم او چې کله انسان اعتراف وکړي خپله کمزوري ورته معلومه شو ناکامي ورته معلومه شوه دا د کامیابۍ لومبنی قدم دی دا د کامیابۍ لومبنۍ درجه او پوړۍ ده دغه ځینه به ستا کامیابي بیا شروع شي دا خبره یاد وساتئ دا څه ګناه نه ده او نه د شرم خبره ده او نه دا نقصان ده چې انسان ناکام شي لیکن غټه بربادي دا ده چې خپله ناکامي د هغې پړه په بل باندې ور واچي او د ناکامۍ د وجې نه دوباره کوشش ونه کړي د پرېوتو د وجې نه هر څه پرېږدي او پرېوتلو سره دوباره د اوچتېدلو کوشش ونه کړي ستا ناکامي ستا د کامیابۍ یو سټپ دی دا اخله دا ستا د کامیابۍ یو پوړۍ ده کله چې څوک کامیاب شوي دي هغه په یو وار نه دي کامیاب شوي هغوی ډېرې ډغرې خوړلي دي د ډېرو ډغرو نه پس یو مقام ته رسېدلي دي نو کله ته ناکام شي کله ته په یو کار کې پاتې راشي یو شي کې تا نقصان وکړه دا مه وایه چې بس اوهو زه نشم کولی یا ماحول ټیک نه یا زما والدینو زما لاسنیوی ونه کړه او ما ته فلان کې نقصان راورسه نه فوراً ځان ته متوجه کېږه چې نقصان وشو راځه دویم سټپ والا دویم قدم والا غلی مه کښېنه پرېوتې فوراً اوچت شه الله به کامیابي درکړي د ناکامه خلکو او شیطاني سوچ دویم دا دی چې هغه به بل سره هم حسد کوي وایي زه خو پرېوتم تا سره به هم ګورم زما نه خو څه جوړ نه شو ته به هم رانه هېڅ نه شي دا دویم نقصان دی حسد کول بل سره دا خپل ځان بربادول دي ستا په حسد باندې څوک د کامیابۍ نه ته نشي راواپس کولی څوک د خوشحالۍ نه نشي غم ته بدلولی چاته ناکامي نشي ورکولی څوک نشي بربادولی خپل ځان ضایع کې خپل ځان بربادې او بیا حسد کول دا یو لوی ظلم دی حسد کول د الله تعالی په ورکړه باندې اعتراض کول دي
د الله تعالی په فیصله او په قضا باندې اعتراض کول دي او په الله باندې اعتراض کول خو ځان بربادول دي. نو خبره مې دې پوری کوله د شیطان لومبنۍ خبره دا وه چې الله زه تا ګمراه کړم. نو خپله ناکامي په بل ورچول دا شیطاني سوچ دی. دویم سټیپ وایي زه به د انسان سره ګورم او دا به بربادوم او دا به په وسوسو باندې خپل ملګری کومه او د هلاکت کندې ته به دواړه یو ځای ځو. نه خپل ځان هم مه خرابوه. ناکامي به راځي، ته به غورځېږي، تا ته به نقصان میلاویږي، لیکن دغه ناکامي دغه غورځېدل ستا د کامیابۍ لومړنۍ پوړۍ ده. حوصله مه بېله، پرېوتې فورا پورته شه. دا ستا پرېوتل د کامیابۍ یو سټیپ دی. دا واله دویمه خبره شیطاني سوچ هغه دا دی چې بیا بل سره کینه مه کوه. خپله ناکامي په بل چا مه ورچوه او ما بل چا سره بیا کینه کوه چې هغه هم ځان سره برباد کړي، هغه هم ځان سره راوغورځي. همیشه دپاره د نورو دپاره ښه فکر کوه، الله به تا هم کامیاب کړي، الله به هغوی هم کامیاب کړي. لیکن دا یو طبیعي شی دی. حسد انسان ته په زړه کې اچولی کېږي، کله خپلو سره او کله پردو سره. علماو د حسد علاج لیکلی دی. اسانه خبرو کې درته وایم، دو خبرو ته همیشه دپاره سوچ کوه چې کله دې په زړه کې چا سره حسد پیدا شو، که هغه د ملګری و، که هغه د ورور و، که هغه د رشته دار و، هغه د پارټنر و، که ګاونډي دي، دوه کاره کوه. اول خوله باندې لاس کېږده، د هغه بد مه وایه، هغه ته نقصان رسولو کوشش مه کوه، د هغه غیبت مه کوه. دا ظلم دی خپل ځان سره، خپل ځان بربادې، هغه ته هېڅ هم نشي رسولی. نو اوله خبره ده په خپل خولې باندې لاس کېږده، هېڅ کله هم د هغه بد مه وایه، هېڅ کله هم هغه چاته مس مه کوه. نو دې سره ته د حسد د مرض نه خلاصېږي. دویمه خبره هغه ته دعا کوه، یا الله مال دې ورکړی نور هم ډېر ورکړه، یا الله عزت دې ورکړی ته ورته عزت نور هم سیوا کا، دا فلانکۍ درجه او مرتبه دې ورکړې یا الله نور هم ورته پکې خیر واچوه. دې سره به غټه فایده دا کېږي، یو به ته د ګناه نه بچ کېږي. دویمه خبره ده الله به تا ته هم کامیابي درکوي. او دا خبره ځان سره په دماغو کې کېده، ذهن کې ځان سره کېده چې دا حسد یو مرض دی او د مرض علاج چې کله ابتدا کې ونه شي دا زیاتېږي او دا مرض به تا ته په خپله نقصان در رسوي. هوښیاران هغه دي چې خپل ځان کې مرضونه معلوم کړي او د هغې د علاج لټه وکړي او چې علاج یې معلوم شي نو علاج خپل کی او علاج باندې عمل وکي. حسد کله کله د شیطانی وسوسو د وجه نه راځي. شیطان مو ته بربادول غواړي، مو ته هلاکول غواړي، مو ته کامیابی ته نه پریدي، مو ته جنت ته نه پریدي، د الله راضي کولو ته نه پریدي. نو کوشش کوه حسد راغی هغه باندې عمل مکوه، هغه ته توجه مو ورکوه. یو شیطانی خاطر او یو وسوسه وا دماغ او سوچ تراغه فورا هغه کتاب بند کا، هغه سوچ بند کا، داغه بدی م بیانوا، هغه مسپکو د هرچا مخه ته. دغه وجنو خياران وي ته چې کمی خبري زمونږه چا ترسه او ورزي او هغه ته بیانې، هغه خلک مونږ ته راځي او واسطه خبري مونږ ته دوباره کوي. ولی ځان سپکې، ولی خپل عزت د خلکو پسترګو کې څکه غرزه د الله نه ویریږه، د چا بد مو وایا، د چا سپک مکوا، چاته نصیحت کول غواړي، چا باندې خپکیږي هغه ته ورشه، داغه رور ته ورشه، داغه بلار ته ورشه، یو ځل دو ځل درې ځل پتا باندې حق دی، حق ادا کا، نور پریدا هر څوک په خپل کارو ډیر خپويږي. او دیمه خبره دعا خو ستا وس کې ده، دعا ورته کوا، شیطان به نه غواړي، زړه به هم دې نه غواړي، لیکن دا علاج دی. علاج کله کله تریخ وي، انسان ترخه دوا ډېر په مشکله خوري. اپریشن کې کله کټایي راځي، انسان کټایي د ځان په مشکله باندې پریدي، لیکن راځي کېږي خو به ځکه علاج به کول غواړي، که علاج دې ونه که برباد بشي.